ویلکم ڈوزما کله کوڈی گان کی زلبے تو ستار کله بودی مو کا مری مو یو زلبے خان پور ٹیم ترولو مخکی 200 میشت مخکی رغلیو نو مو ی ملگری رغلیو نو اغه جی کله به پروگرام اغه در زبردست خوشکړو دا به صحیح دا کتل نو دی وی جی کنی چسه دیر شم خیر سم ته مو چا کار روکی بس مو یو زلبے رولو مو سرا ویڈیو وګوره ویڈیو انجوئے کو تاریخ تنن 22/4/2025 نا 2024 او بروزای منډي او پیاره بھائی نو بس مو سره اوسه ویډیو یوزل به رولو او ویل چې سعید دا چويس مې ودارې چې تاسو له لوري سعید به پکې خبري وکړي بل بل صرف ته زه مو سعید تو یو سعید دی مینه دا بل څوک نشته ټول کتونکو ته سلامونه واسنګ چې شیخ دا پکې سٹارټ دا سلام پیښ کو یوزل بیا مو کامل او شو خانپور ډیم کلی نه جروسی نو تقریبا وینیمو ګینټو کې را راسي کلی نه هریپور سره نږدې لاندې دی پلا نو زه خانپور ډیم ده او د خیر سره پدې کې به چاکار لګو سعید راغله ده سعید دو چويس او سعید ایماجید رور ده او دی یو اس ای ده امریکانه راغله ده خپل چوټي کلی ته راوړی ده نو لاست ټایم چې مو یې راغلی په غی ټریپ کې مو سره ماجید خان ز په خپل افتاب او جان بایو او بل نور غپور کو بل څوک شاکیلو شپاک کسون مو یې راغلی نو هغه تقریبا نیرلی 2 منس شو دوه میاشتې به کیږي نو بس یو ځلې بیا الله پاک دوه موکا روکله دې ملګرو سره غلی وو او مخې سره راځي کوم دنو په کول په لګیا شو او بای شای کول فیلې او پیاره بای مزدار کول فیاو باندې شته څنګه بونی نو دوه پهلا نمبر شو نو دین آباد نور سو دي خیر افرا یو مولو بلک دوه مولو درې ګنده سفر مو ګستو شو مو جو بای ګاپ ونه ها هم څنګه شي سعیدو سعید ہے کنا ہاں سعید السلام علیکم بطور دماغ کے دو ویڈیو گو دا سلام دے بل دو شبیر دماغ کے رغلی دا سے دے پروگرام جوڑ کرو نو مو افتخار دے سلام کو جے مول بدل تک رسو ایفی ہاں نو ایفی دی لیڈ شو مو درن دی زور کو نو مو دا چھٹی مو تیری دا چکارو مو سیفی چ پکلور رسو نے کہ بیٹھے ٹین دا بیروش نو مزا زګه چې مو هغه دا تاسو ویډیو کتلې نو موټر خوش شي وو نو مو زمرا چکار وام دي درته صحیح ده نو ډېر ماشاالله مو ته هم شته وو نو ډېر ښه لوکیشن ده فان کوي نو څوک دې بس راتل غوړې به روشه نو بس دا خبرې دې بدیفي د موټر دې زور کوي فی تر ونه سي دي بس مو ته صبر ډېر وکړو دا جو دې دې نو خپل چکار وو به تر اوسه زمي بیرو ولم دا مو جي بیرو دا زمي بیرو ملگر ای کیم نو سوی نی تو ته په انتظار تیر پیرای جی دې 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 نشو څه شي چې کله مخکې شو یو څه تک کرا اول مخکې چې کله ورسته یو څه تک نظر اوري کومه دبره و زه په وری هر یو ځل به بیا کې نو زه هیدا چا کار بول غوای نی او مجاهد افتخار پر ولو په انتظار دی مجاهد دې گئی څوک شو سي شیخ بیر ولی بار مګنا مجھے تم بھی گئی لگے جڑا جکل تے دس میں بے فی پیرا تھا ائے واسطے وہ صحیح گرمی بھی انا تیرا کو نو بس رول جی دی خیر اس راہ ہو پدی لنچ کی بسو پدا ڈیم کی بچا کر لگو دارو سا لگا شیخا دوا پا کیوں کا بس کار سارا اون شو علامہ دے بکار کے ریاست رو اور سے یو بکار کے ریاست مودے لار اور شکار مکارو پا کیوں ہے مصرا اسے ویڈیو اوپر ویڈیو انجے کی جگہ دے جاکے کی ماں جاولی دی وہ دا مور دا ہوئی تو تو دا بتاگا سسی کہا سپیڈ ہوئی تیر سال مجھے نو سوا ہو خواہ میجی پا کتا براو نو دمو یو اول نه پوی کو ها ا دې سره جی مو یو فل راوند خبر او کله پدی ډیم کی کی سائیڈ پہ جائیں گے مین ڈیم سے لے کی طرف ہم جا رہے ہیں سیدھا جائیں گے جی مین ڈیم پہاڑ کی بیک سائیڈ پہ پانچ گیٹ ہے وہ گیٹ اچھا ہم تو جا رہے ہیں اچھا اس سے پھر ہم کار سیلنگ پوائنٹ تک جائیں گے ادھر واپسی ہو گیا جی جی چلا صحیح ہے ہاں لاسٹ ٹائم مو یو رغلی نو مو یو لگا
half round laga wale full round no those we a full round rawani wali khair asra wo dam pure use ali bam kamila shwa khanpur dam haripur sara takishni wadi haliya chikum baronu no shu sa do dam ki chu storage bhi wo baziyat shi da baronu de waji mishi wo khalu izere lui dam de do takriban muya chawo ne ki daryam sa duram zal shu بار کوم مسافر وی ملګری وی فیملی خالق وی اغه یدی زه خویش ولری بس مو خپل ټیم ملګری ور سره شو چکار وروله نو خپل هم چکار ولګو او تاسو ته پکې یو ځلې بیا چې کوم نه موکا میلوشي دی ویډیو د کاتو یموش په دې نت ورک تاسو دې پوره پکې مو ریکارډینګ अच्छा हाँ नौ सेकंड अब गई
लगी देने रे ऊपर जा सकते हैं हम नहीं ऊपर नहीं जा सकते हाँ और पार्क भी नहीं कर सकते आगे जाल लगा हुआ है ना अच्छा अच्छा मछली निकले ना चलो हाँ यहाँ से आप जूमिंग करके बना लेना चलो सही है दागा मुखामक गेटू ने दिखा स्पिलवे दे डैम दे खानपुर डैम फिलहाल को बांधी ये फिर खोल लेते हैं तो फिर ये पानी कहाँ पर जाता है पानी नीचे से निकल के आगे जाता है ना? नहीं आगे किस साइड पे जाता है उधर दरिया सिंध जाता है कौन से ये किधर जाता है ये आगे नहरों में तकसीम हो जाता अच्छा। है अच्छा फटी फटी भी आगे नहरों में ये ऊपर वाडा का दूसरा सही है गेस्ट हाउस है ये नीचे एसी साहब का घर है अच्छा असिस्टेंट कमिश्नर जी सही نو بس ورسره ورسره دې زه متارک انفورمیشن هم درسره شیر کو لږ ډیر دو چې کوم ملګری دا موشته وي مو یتو سره شیر کو بارال دو فول راوند چکر دې گیټ چې کوم دو سپیل وې دي نو دې سره دغه د باسو سو وپسی و کله راتو وی غلو اچھا یہ فارم ہاؤس ہے یہ بھی گورنمنٹ کا ہے اچھا عام پبلک نہیں جا سکتی ہے بس اور ایک دو خبرې ویلے چې عام پبلک دې پاکستان نه دی صرف دو تا دا اختیار ده چی دیز یونو تا روشی و سیل سا پاتیو موش دالتا واشنگتن تا موش اگه تا سو وائد هاوس تا موش دا اگه نشتا جا سی وائد هاوس تا سی آخو توستا رایت شتا گنا ایمو یا دقا ده دل دکه ده پر دیم که کسان نپری نا بس دو بدکسمتی ده ایموش دی ملک دی عوامو چلو جی زبردار چکارو ها فولو کنا آخو مو یا هافو آمو یا پوی نو सारे जो पहाड़ नजर आ रहे हैं इनसे पानी डैम में आता है जब बारिश हो जाए सब पहाड़ का पानी पानी बड़ा साफ लग रहा है ये कब से ये शुरू है दरियाफ्त कब हुआ था ये इन्होंने कब ये किश्ती वगैरह अच्छा पहले से ये हमें तो अभी पता चला रिसेंटली वीडियो के जरिए दो मलगर है बस दूसरा पकी खबरी को भाई जान आपका नाम क्या है मेरा नाम मोहम्मद साद है अच्छा तो आप इसमें सही स्विम कर सकते हो जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुकामी खानपुर का रहने वाला हूँ छोटे छोटे थे तो इधर खानपुर डैम पे हम काम करते थे अच्छा जी हाँ तो मैं बोट का ड्राइवर भी हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह स्विमिंग भी कर सकता हूँ पूरा बकायदा लाइफ गार्ड भी करता हूँ तो आपने तो ये जैकेट वगैरह भी नहीं पहनी हमने पहनी है तो आप बगैर जैकेट के आप स्विम कर सकते हो जी अल्हम्दुलिल्लाह बगैर जैकेट के मैं स्विमिंग कर सकता हूँ लोन दे डालते वीर सी माशाल्लाह यही कहने जी 500 फुट लोन दे गहरा दे दो तो इसमें ये डैम में मछली वगैरह है जी सर इस तरफ काफी मछली है जिस तरफ अभी हम आए हैं स्पिलवे गेट की तरफ इस तरफ बहुत ज्यादा शिकार वगैरह ये लोग करते हैं जी सर ये ठेका हुआ है ना ये साल का पांच साल का ठेका होता है पांच साल का ये मुख्तलिफ रेट पे ठेका होता है तो वही फिर शिकार करते हैं लोग सही
نه وار چې ته یوزات نه سې تر شو ولډم کې بس مو یې مور نه کوم نه چې نو ته اوس دل ته استاوس دوی ودی دی وابډا والا دو دیپلت دو ونی بوټی دو توسوینه نو دو زنګال دی جدی کی کنه انیملز دی زناور دی بگی او پیدل خلق دی بونی لګتلم نشی او بل خبر را چې هغه ساید نه دی ګورو ټریک ته ګورو لیاره ده نو په ګورو کې خلقو خیږي دا پوسټ کوم رستاوس ته نو اسیف ته دی ودونه اوچت دی نو مو ته بونی سوال کوم لوکری خلق کدا پیدل دی کی د سیسی خیږي نو دوی یی کنه به زناور دی نو نقصان خطر پکشته دی بیا او نو دا پوز ریسټاوس دے زون دا بیل پلا ٹاپ ون جوړ دے اس میں سر آپ کو مزے کی بات بتاؤں نا اس کا رستہ بھی ایک ہی ہے اچھا ارد گرد سب طرف پانی ہے اس کا ایک رستہ ہے بھائی سیف ایریا صحیح مگر اندر جنگل ہے پورا جنگل ہے آگے وہ ہوٹل ہے سارے ریزورٹ ہیں ایک کا نام گندارا ہے لیک ویو ہے اورینج لیک ہے وہ سامنے زپ لائن کا ٹاور ہے کون سا گندگیرا ہوٹل کون سا ہے گندارا آپ نے گندگیرا بولا اچھا میں سمجھو گندگیرا گندارا ہوٹل ہے لیک ویو ہے اورینج لیک ہے سامنے زپ لائن ہے صحیح ہے گندگیرا وہ نے بھی بہت پرانا مسجد ہے وہ پانی کے اندر آتا ہے یہ بھی سارا بتایا اچھا یہ مسجد ہے جی یہ مسجد ہے پانی کے اندر ہے اچھا اور جی دو چکل دو ڈیم فل شی دا مسجد پو بو کی وی بہا کتنے بندے اپ لوگ بیٹھا دو سیٹ بائی سیٹ کی زیادہ نہیں بڑی 8 سے 10 تو ادھر بیٹھتے ہیں یہ بیٹھ کے پیچھے کا زیادہ بٹھانے پہ جرمانہ ہے میکسیمم 10 بیا دی خیر سره دی پوینټ تر ورسېدو او دې نه به شیخ دی لانچ په ذریعا اوس په دا پیره شو سعید هم جوړې ویش کړې خو یې شکړې مجید هم دی او دا بلم پاتې دی یا ما وا 208 پاور سعید عباس رساچ اوس په پیره شو کې ورخی دی خیر سره یو سٹیپ مو چکارو ورو او مزه یو کلا روسا لکه سکه زلزلای ها دو سپیڈ ہوئی 200 غالے سے شے ہوئی کنا 200 ہارس پاور دے یمہا کا اپنے انجن پہ لگی دے لکا دو 30 دو پیراشوٹ آل سید مرد زور دے پیراشوٹ ہوئی تا یا دو شے ہے دے کنا ہارس پاور 200 دو ایدی انجن دے ہاں 9 پسٹم وارڈ انجن دے دی پزریه دو په دی وګو کې منډه رمنډي وای دا غل نه یو بکی ورو چت شوی ده ها دو سعید خپل انټری دغه وکړه ساين یو کو وای فیډ ایوډ په دی وا جوړی کو چې خدای ما کا خبره تر رول نو زیمور بده خپل وی ډایو کا نام لیکل اوله ډاکا یو نیم یې ولا جو ہے نا یہ اچھا انسپکٹر راجو یہ تو ایسا لگ جیسے آپریشن کر رہے ہیں پیمنٹ کرتے ہیں اپ کو محبت کرواؤں اچھا وہ جو ہے اس کا بھی یہ بس ایک ہی فارم ہے ایک فارم ہے تو صحیح ہے دا صحیح ہے دا الگ اتا چتا نا وے رلا تسیہ لگا کنا آرمی تنگلی مال مجھ پیسی ویر کی ہاں تنسی لگا لینا
تو پہلا دغه د سعید ته اوریږي او د خیر سره بس ده هارمون چې زړه ته روشما چپل نکال دو په دې پیرا شوټ کې ده لگا خبر اوره شاد یاس ده خبر اوره دې رکو جوړو بل شي نشو شي کنه نو دا ګستره په شاد سي په لاندې کونه دوه بخل به ورو ده بل بیا څه بریف کړو کیا کیا کرنا ہے او کنه اپ دې درس رننګ کرنا ہے پک اپ ہو جائے گا پورا راؤنڈ لگاؤ گے نا اپ فری ہو انجوائے کرو اچھا پھر جب لینڈنگ کرو واپسی لینڈنگ کے ٹائم پہ جب اپ اپ کو آواز آئے گا رائٹ ہینڈ آپ کا رائٹ ہوگا آگے طرف دا اچھا آغا آپ پہ اوپر دیکھو اس طرح بڑا شے نے ادھر سے جی رسا نے درا سا ہے مطلب حضور کے اوپر دیکھو گے نا وائٹ بیلٹ ہوگا شاید بیلٹ ہوگا ٹیپ سے رات لے پتا اس بیلٹ کو دونوں ہاتھ پکڑ لو ختم زون ریڈی کا تو خوب ہوئی ہے بڑا جب ادھر آ جائے گا ہم بولیں گا چھوڑ دو چھوڑ دے رہے آرام سے لینڈنگ دیپ لاورا خبر اورا یو می دا دینی دا یو چوس کوزی دا گیتا و گورا لیش تو تا بخبل ائیڈیا ائیڈیا ہو جائے نا مجھے ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے نا برا کوزی جی گنے بوٹ اپریٹر اپ کو سائن دے گا بوٹ اپریٹر بوٹ اپریٹر آواز دیتا ہے رائٹ کھینچو رائٹ لینڈنگ کے ٹائم انجوائے کرو اچھا میں دیکھو ادھر جب مجھے لینڈنگ کرنا تو فوی دیز نے دیزون دم ربڑستا نہ کو نو مطلب تری دڑے کو کوٹ دے ہاں نیچے لینڈنگ ہاں نہ دو رکھا ٹنگے سیدھی رکھنی ہے نیچے صحیح ربڑستا نہیں چلنا ہے ساتھ بس جیسے گاڑی سے اترتا ہے نا بندہ 2 منٹ قدم چلنا پڑتا ہے ایسے چلو گے 2 قدم لینڈنگ ہو گئی بخشو تھوڑا تم میں دیکھ کے جا بس مدت پچا جو تک اسی بڑھاؤ نہ نہ خدا خدا نہ سی روشا فنی کلپ دی بولا دا روشا شوبا روشا دا روشا ایک دو تین یالا خیر کی یالا خیر کی ہاں زا خانہ با خانہ ہوگا یہ مو پسے ہو جائے گا وہ لو ہاں یہ تو گورا ہاں رائٹ کو بول رہا ہے تو وہ اپنے ڈھونڈ رہا ہے نیچے ٹھیک ہے بال شیپ نیچے ڈھونڈ رہا ہے ٹھیک ہے نا وہ بال اوپر ہے وہ اوپر ہے ہاں بیلٹ اوپر ہے وہ وائٹ نظر آ رہا ہے ہاں بالکل بالکل یہ بندہ نیچے ڈھونڈ رہا ہے یار اوپر دیکھو اوپر نظر آ رہا ہے ہاں سمجھ میں آ گیا اس کو کیچ نہیں ہاں جیت لو اور رائٹ شاٹ کیچ لو کیچ لو سمندر میں پانی میں لینڈ کر رہا ہے یا کوئی شو بھائی سو گیا وہ درا پسالو رو کوئی کوبو کو شیا جلدی شیا یہ سب کیا کرتے ہیں مشکل کام نہیں سب سان یہ سعید دی خیر اس رواس یالا خیر کی سعید خطو ہاں چھوڑ دو دوست فریدا سعید پہ کدھر گئے وہ خاتو چکار لگئی راؤنڈ اس بو واپسی کی جی بیا بھی مجید نمبر یہ 4000 روپے چارج کی ہاں دیو راؤنڈ یو کاس پر ہیڈ 4000 سعید موبائل منڈا سعید راؤنڈ وہ لگو اس کو آواز دو یار اچھا صحیح ہے کوئی جاتے ہیں کہ بات جو
10 lire ka. Well done, well done. Zabardast. Zabardast landing di ko sahi de. Us de bal number ha. Da show maza hai wa ukhiya. Baaki wo white wala khechne aapne bhi theek hai. Ye wala. Piche aa jayenge pe haath piche ho jayenge ye pakde ye wala. Zamadaka, Zamadaka. Sahi da gura. Dos brida. ټولو کتونکو ته سلامونه په دې خپل نت ورک دی ون ان اونلی زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج او یوټیوب چینل باندې خانپور ډیم قدیر بھائی هغه صحیح ده څنګه ایکسپیرینس وو فرسٹ ټایم بس دے پکیدار مو یو خپل لاست ټایم لګولې ده ایکسپیرینس مو شوه ده دانه چې کني اغا د ډور څخه خبره ده خو مزه لاست ټایم کړی خو مې پرې چې دی پیره دی او یو دوه بچی ګونه ده خو دا ویډیو کتلې مزه کرغلی نو ډاریږي بیا به ورخته دی وګنه موش مو شکار لګولې ده او هو سکه انګړې دنګړې ما کو کنه نو وختي مو ټیکټ ویر کول نو انګړې دنګړې دی کوي ها دوبل اخی ها ګورا دوبل ته یو راځو رول ولا کا سړی رول مجید خان دا پوی ده مړه دای نه دی په ذریعہ منډ ویر کی دو ټول آرمی ولا ریټایرډ کا سون دی ها دوران کی دغه څنګه لکه شیخ مزه یو کا ودره اوسه بلې چیز سما بلې چیز سما اوس ته اور شکر ابھی اس کا پتہ چل جائے گا چال طریقہ سا کہ سب نشتے ہیں دو بنی سا خبر ہو رہا او دا ریسولوشن ٹیپ والا سپین والا دو چی پوسو دی بیا بلو سن لری کی خان زا خبر ہو رہا زا کنا گورا گورا اول نے لو سن بری گورا گورا زا سنگی شیخا سیکنڈ ٹائم مزہ ہو گلا دوسرا خود خودی آگے کی رائڈ ہو لے منا چار پانچ سو الگ تھوڑے رہتا ہوں نن ما وہ برو ہے نہ نہ مڑ مو چکر لگا ولے اخو بل خڑیر لری بوت لو لگا تو سو ول چیٹو دای چت کڑے
لگه ده افتاب شای چی کم نره تو کو شکار بوده گوه کنه با دو آقا ده بیا خواستی دیده نه وپسی ده بیا او اکر او کجا اوی ده منه Vai vardi caga. Vai vardi caga. Sangi challe. Jabe khode nu shwa. Interview karwana bhi interview karwa. Zaji su apla wala. Zero se apla aga kawe to suno mala. Lage ki ride khale no babe opsi ko kana. Oh. To se pak chakar pak yo lagoro sha. خاجی با ساسو دو کلیپ و گوره لگه پا دیموش پا دی چینل بانی سعی دراسا इसके साथ बात करो ना यार ये कितना राउंड लेता है एक बंदे का इनको चक्कर लगवाने कितना राउंड है 500 का और ये ऊंट का जी ऊंट का कितना कितना 600 बंदा है चार बंदों का एक राउंड का लंबा राउंड चलो सही है वो बंदे आ रहे रोशकी आई कि बस 2500 रुपए बोने लगा सालूर का सोन की नस्ल चीर यो राउंड वो दो चिकुम ने दो पर 500 मोने यो पर 500 हाँ ना सब कौन हुआ मामू चकर बस वो दी वही दो 500 रुपए यो दी खुआ बस तब दी राइड होला था तो खोइश थे क्या ना बताओ ना एक बंदा दवा सवो दिल की जब आधा सही है 200 दादा वो रुक गया था ना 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 मान राउंड लगा मुझे आते लगा वो दिन उसे क्यों आया कलोरा जरखे लाते दिल नहीं जरखे जा ना मान लाते मत अल्लाह सही था खाते हमने शी शेख अनुतो को बैठ संगी हुई ना ना बस सही था जैकेट आसे उसपे बैठ सही होके कंफर्टेबल की ना बस आरे किन्हीं बोले मान कंट्रोल कहाँ से करूँगा? ज़्यादा टेंशन है, ज़्यादा नहीं बात है। ओ कहना से ना जो वो तो मंडे की। ज़ा। अलग है। सही कंपाउंड ही विरकड़े, चमक ममक वही चीज़ का। हाँ दे उस सारा खबर आउच हुआ है दे उस पर बोरा की ऊंटे ऊंट। नो इधे पर बोरा की खबर आउच हुआ है दे ये जी कि नहीं पिंजर इ नहीं वो बंदा जो है ना वो उसका वो किधर गया ये नहीं बैठ रहे ना अगर वो जिलों दिन दागल तो पता के दा दाले का संगीत शिकोड़ी विंटर से अखबल पता के कुम्भ दे पता के सही दागा कुम्भ दे अखबल इसमें बुश तोड़े जेल है हाँ कुम्भ दे लोसुने दी कुम्भ दिनो गोर और था तो मखी लोसुने जो रस्तेप शीश में करना तो दो हाँ खुदे खुद ना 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 वो ये बोलते हैं कि ये पानी का जगह है ये पानी का टैंक है ना ना मुझे आ ना करा रक्षा मनासी उतसी गार्ड वार्ड लवीजी दो दोपशी दी दो लोसुन ना दी ऊँच पर क्यों कुम्भ देना लोसुन रोल ये बोलता है ना कि ये पानी का जगह ये कहता है ये पाव ये नहीं ये इसके हैंड है हाथ है मैं इसको कह रहा हूँ ये पाव है हाथ किधर से आए जोन नगोरा नो मकाओ क्या है रेड है क्या ना हाँ ये घुटना ये नीचे बैठते हैं ना इसके ऊपर वजन इसका आता है ये पे नीचे कुछ चीज चुभे चुभे ना हाँ ये सब कुछ चीज होता है सही लकी ये बताओ ये इसमें मजदूरी करते हैं हाँ ना ये मजदूरी 600 रुपए का ये चार बंदे
इसमें बैठते हैं और ये एक राउंड का 600 रुपए ये चार्ज करते हैं, 600। दो बस पखानपुर डैम की तो सब की दो क्लिप रिकॉर्डिंग टू बस सईद लोड है उस बरोशी सईद कुंबले लोड हो शेखा सईद कुंबले लोड है कुंबले लोड है हाँ सईद दगा दे राउंड वो लगाओ उधर प्लेट पैराशूट हम जी कुंबले नो रश डेर दे उस पर के बलम रोलो दरियाम हम रोलो सईद चकार दी वो लगाओ हां मोद तो अगर रुके ही दो पकोड़ी बने सवारी की सुनात है हां मजे तो बात है ना हां रोज शेष द कौल सुनात की बड़ी बने सवारी के मिसोल पता नहीं दी मैं कह रहा हूं दोड़ा करो मुंह को एक टिकट में दो मजा मजा खुश हो ना वर्दी मो तो ऊपर हो मजा आया खूब याखी सही है ना दे अच्छा सब वो चक्का अलग फोन दे वो सुना तो लगता है ऊपर का तो सुना मैं चक्का अलग सुना तो सभी रसों को पता जो 32 बाइक को चक्का रहूं मैं बूझ बाबे आप बूझ आप बता के मखी की नहीं करना हाँ सईद दगा दे राउंड वो लगाओ उधर प्लेट पैराशूट हम जी कुंबले नो रश डेर दे उस पर के बलम रोलो दरियाम हम रोलो सईद चकार दी वो लगाओ हाँ मोद तो अगर रुके ही दो पकोड़ी बने सवारी की सुनात है हाँ मजे तो बात है ना हाँ रोज शेष द कौल सुनात की बड़ी बने सवारी के मिसोल पता नहीं दी मैं कह रहा हूँ दोड़ा करूँ एक टिकट में दो मजा खुश है होना वर्दी जी मो तो ऊपर होगा मजा आया खूब याखी तो सही है कर रहा है अच्छा सब वो चक्का अलग फोन दे वो बोझा सुना तो लगता है ऊपर का तो बोझ तो सुना मैं चक्का अलग सुना तो सभी रसों को पता जो 32 बार कोई चक्का रहूं मैं बोझ बाबे आप बोझ आप बता के मखी कीने का ना हाँ वो जानता है उन्हीं से कहना दागा उन्हीं से कहने डरी जी भी बोला जी डरी जी हो जाए पकड़ा हुए ये रस्सी से मैंने पकड़ा हुआ वो नहीं सकना डरो ना वीडियो तो फिर मारेगा वीडियो दा वीडियो अच्छा कोनो वो इधर ओ देखो बस ये दिस ना मुस पॉप सी उकले वो पास बसु दी खैर अस रख पलो पार्किंग जेता गोड़ी जेता ओ बेबे दी खैर अस रात की वीडियो र गोंडो मजा आई डेरो का दी ट्रिप गुरा गुरा और दीजिए छोड़ दे वो वीर लो बखाल को वीर लो को सर दे वो नहीं बोलो सा अरे हमारा बच्चा कर दो बखाल को वीर लो को अब पॉप से वीर लो को आओ शो आओ यारो सा आगे से तो बरासु कना سم سم رفع استاج ولا كوريز رتو شوي يا اخي يا اخي واغوني تو غوري جي دراني وريزي دغي سايد نرتو شوي اي بل شو وقت غدري شو هاي تمام دابا تا كاسون وسرو لي جولي اه مخامخ صار تبو ميسو هذا لي ريبورت ميدو دي بارك انتريجيت هذا دور سمره تیز روان ده ها ديگه
کیا انجن ہے وہ اور رگا شیخ انجن 2000 2000 سی سی انجن بیٹری ورتا وڑا لگی دی دا دی دی انجن دے ہاں مکینک دی پزریا بونی دو پدی بو کی منڈی رمنڈی وئی کی رضا اور سمرت تیز روان دے دا بس دی زنه اوس دغه دروونگی مو کله دوک ما جده بونه ده به به په دالی مو زوري بده هغه او دالی به نه سیمه کنه کول بلا ها ای زوري کو زئی سعید فرند کی کینو زو دبل مسجد شو ده کینو زو دوړه واپسی مو کله دغه ده فون دیو بجا زبردست بس دغه زینه مو یاده ده روانگی او کلا کوم چې دا پیراشوټ تھی او دې په اسمان کې آل دی او نو دوا دغه بلا راوند لګی لګیا دی هغه سپیډ اوس وو نشه څنګه لکه شیخه چکر مزه وکړه سوې یو دوا منټه خبرې پکې وکړه او دم پکې دی ګرې انجوی وکړه ها اول نه لوسونه اوچت کو اسمان ته خطر نه وو منځ کې کمار غونې کې ده لاپوک شون دے جی دو یو سائیڈ ٹول کمپلیٹلی پوریزو کی پٹ دے لگا مجھے دو دی طرف تا سو نو لیفٹ ہینڈ سائیڈ تا دو ریزی دی اور رائٹ ہینڈ سائیڈ تا جی کم دے نو آسمان چین دے دی لری روز تو یرا توسو ایلانڈ روز دو لری روز دو گا سنگی ہو جاگا ری تو زر را تو گی نو Se por ogamo che tu. Un buto barottino. Un buto va bene, va bene. E la gbaravesica. E la madaggio mo fitto tutto molto. Sta parlando. Cosa sa gamo, eh? Sei sei io. Guarda. Sono che adesso d'oro. Che d'oro lui mazagi, mo sa da gamo che pudi ulisci. Pudi خالق پکې نوی جیکټ راو بل دې سي ورچول دې دې کا چچري پکې پاتې دې دا دغه ته د سي ویر کړه صحیح ده چې په دا چیک پوسټ مونږ یا پولیس ولا وی لوړ وی چې ګولې اثر نه کې یا غشې ورچول هغه ولډر ګروپ هغه نه هغه ولډر ګروپ دې هر شي کې پاتې دې کا چچري دا ولې چچري وکی خپل پوینټ تر ورسې دی جی کوم چې کار پارکینګ دی او انټری گیټ دی
خانپور ډیم بس دا مخامخ غورې دي دا ټول دنچونه هغه ویلوړ دي ښه زبردست چکار مو ولو ښه لانګ مزه یې ډېره وکړه امید ساتم تاسو به هم دا کلیپ انجوی کړی وي فاینلي دغه ځای کې په پارکینګ ځای کې اخري مو یا بیا تاسو نه اجازات اخلو دا ملګري به پکې دوا سلام اخري اینډ کې کوي بس مو هر یوه ویډیو ګورې چې اسپیشلي تاسو دپاره مو یې دا ریکارډینګ کوو چې کوم ریګولر موږ کتونکي وي او دا چینل ګورې نو موږ یو چې زه په چینل باندې څه نه څه داسې ویډیو کلپ درسره شیر بس نن ریزولی سره دا کلپ خانپور ډیم انجوی کوی جی اسے تو مرضی ہے ڈیپینڈ پر تو مجھے چکر لگی وہ لگو تھا دے بچی دی دوڑ وڑے بچی دی دا کنه لا کته سو په کې نو سه او اوسه نه کا څنګه چې دا دا او باه ما پتا ته واه ټول راوند مې دونه یې کړو هغه اوس کیده خبره وسره کې دې کې چکارو صحیح دی چې ودرې کنه ودرې کوی Você? Dá pra querer dizer que não? Dá tudo pra cá? Yalla, خیر que vou dizer de vou dar gaúdo. Undertaker, eu vou ler, tira o jogo, calcar, bicho. Dá pra você, eu vou dar. Undertaker, eu vou dar. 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 بیا هغه ونی ګوښت کو بوته لون دتال کا وای وردا دغه ده ها سعید مګه مزید انجویمنت کوي بس ته دغه ځوز بده به چلی دغه تیز لوړ وی دمره تیز و چلا و کنه چې دا بل ته شوته جبې ها اکسلریټر و آرام آرام باندې کې نشته آرام آرام ولا دغه اکسلریټر نه نه دا ای جی تی و چلو خدا بل مونی صحیح نه کنه که مثلا تورا بورا تی رہا ہے نا سٹینگ تو بوتے ما بھی رہا ہے میں گھماؤں گا سٹینگ کنے کوشا دا بوداری دا لگ بوداری دا بوداری بولو بوداری چل جی دبلا ما کھتا رسا ما کھتا رسا یره دلک پروفیشنل یای چې کا خدای ماګه او خدای ماګه چې کس هغه وشو نو زه سویم کاوه شمه نو مدام پروفیشنل نو بس هغه پوی ده کنه آی سعید خوښ پوره کیږي به دې دی وځي الله شاله مستډیګ راستر شکاو مونږه ودیره پیړه ده وسو ده نو چې هغه شو او کنه نو بس اچ 1 کیلومتر نه زیات چګا ده ادو کته یګه نه پهلګی ویلا دا که پیرو سیم دیو ته اوسه ته اوسه ته سی اوسه ده په زه اوسه انډیرا ټولې په 500 خالي 500 800 خري اې دې 500 روپې تراغه تیز دیکھا شیخا تیز دیکھا شیخا زون ما هغه ته ته موچ ته تی سی کنا چې باز نه باز خو یې مارو ته نو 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 ن
والله ټول کې جوړ زبردست ها زبردست یاره ته مازه نیم اکسلیټر دی بیر کو نه تاسو ټیز بم یاره څنګه چاله ستړی یاره ډیر مزه وکړه دا مې ویجې کړي زدا غسې سم نو ته صحیح مزه یو کړه بچی هغه چې هغه و چې مزه یو کړه موشته مزه راکړه یعنی موږ غوښتل راغلیو سره ته مزه وکړه دوه مړه د موزه خري کې نو څه موته ته ورو چلوا مزه راکړه لږ انت چلو نه وایي چې کړه تو سلیټر پول بیر کو اچ نه اچ موږ آل زیږه نه بس بلګه چکار وو پرې ده خیر چې آل زیږه نه تر څه کنه خو اندر زو شبر شبیر خو اندر زو برا سکو موجه مخکې ویډیو لیدلی و نو مو ایکسپیکټیشن کوم موجه را خوان بیبی خو اچ ډیر هغه نه زوت خواندو چې کوم ایکسپیکټیشن کو او موږ ته هغه لک ډیر شمې لو شو هغه تیر بیره شي موږ راغلیو کنه نو لکه دوه د سی لکه میسول خالې ده کنه چې لکه بس څوک څنګه کنه خوانه ده مړه خوري نه خوانه ده کنه سو خوريو کې دی لکه موږ هغه ډیم چې کوم ځای کې فل چکارې رو چې کومه بجلی جوړی شي هغه ګټونه پینځه ګټه او کنه چې ډیم دا شي په هغه ګټونه ونه دوه بوزي په بجلی جوړی شي تراغه زه مو یبوت لرو ویډیو کلیپ کې به وو انتظار مو کو اب مخکې راغلو ا مو تاسو به کې نه دي شری ا هغه مو شغلک میسول لگا اسې دوکا کې ګایډ مو خو ګایډ کول مو یار سره خبر کول مو به کې خچکارو لگاول په پیراشوټ کې تیر پیرا به کې دی نو لور نن به کې دی لو دا لکه دی پخ یو چت کولو ا پیراشوټ ته شوت شو بس دسی وی شي سو کې چت نو کو ا بو دا سے چکارو والو تکانانو ندنه تاسو کو چې څنګه کلیپ نو راخو بته دا دغه کومه کنه بس څوک چې روسه ټول تاویل کوم بس مې به ګرځو دی خیره سره ها ان شاء الله او دې مزه یو کا پر اوس مزه یو کا خیره سبا ته بیرو دا به دې کې ویډیو راغونډه کوم او می ساتو دا ویډیو به تاسو خوښه وي که څه غلطی شي مې غاب شپ لګیدل مو فی غړو دما خلو بل کلیپ کې ان شاء الله جی بس دې خیره سره کدي ملګرو نه څنګه چې ماجی دوی مو نه سم مستیک غلطه خبره شي بخنه غړو او مې تاسو دی انټرټینمنټ دی پورا انجویمنټ دی پورا دغه مر ویډیو جوړه کو به دو دې کې خوري وی ایډیټینګ کوونه وی بیا یوټیوب کې اپلوډ کوونه وی فیسبوک کې نو دا ټوله خوري خوري دا او بهرال مو خپل دا چې کوم افورت سی دا دغه جوړی ساتل لري ان شاء الله کوشش به بیا کو دی خیر سره بل نوی کلیپ سره ولته بیا رسو تراغه پوری اجازه ته خو الله حافظ الله پامو